د محمود په سرکاري وداني او قومي غرونو کې د کمشنرۍ او د ځنګلاتو د محکمې لخوا د 1 لک نه زیاتو بوټو نالولو درې ورځنۍ مهم شروع شوه. نن دغه مهم د سرکاري تعلیمي ادارو نه شروع شو چې د چارواکو په وینا سکولونو او روغتونونو کې به 15 زره بوټي نالول شي. چارواکي دا هم وایي چې نور بوټي به په غرونو او په سمو د ولس په ځمکو کرلی شي چې له ټولو زیات لکه 3 زره بوټي به یوازې په پړنګار تحصیل کې نالیږي. د بوټو په نالولو کې د سکولونو زده کوونکي د هلال احمر پاکستان او د کمشنری د چارواکو نه علاوه د ځنګلاتو محکمه هم برخه اخلي. صنعتا غوړس کړي او کونو کارپس دغه داسې نو پولی بوټي دي پالوشن فری دي کنه مطلب دا چې دا ټول انوایرنمنت پر ټیک ټاک پر مومان کی چې کومه راکنه البته و بو ډیر لاندې تلی دی البته موږ پولای لګو چې کومه وکامه وړي کی کار لګو. نو بیا دغه بوټو د ساتنې لکه وبو ورکول او یا چې څوکې ونه باسي او مکمل خصمانی د پاره کوم رقم حکمت عملی جوړه شوې ده او کنه، دا پوښتنه مې د اسسټنټ کمشنر لوور سب ډیویژن یک غون توصیف خالد نه وکړه. فارست ډیپارټمنټ چې کوم دی زموږ هغه فرسٹ ریسپانسبلټی یا فرسٹ ټیر د هغه د چې آپ د دې بوټي چې کوم دی د دې خیال به وساتي او بیا هغه نه پس واټرنګ او دا شیزونه به برابرې دیر پس چې کوم دا پرنسپل صاحب دی یا دا هیلتھ فیسیلیٹی انچارج دی او یا چې کمیونٹی یا بلاک پلانټیشن خبر کړو هغه ځي چې کوم لوکل مشران دي غیر ریسپانسبلټی دی چې هغه دې کیر او مانیټرینګ کوي. په دې مهم کې نن په اول ورځ په سکولونو کې سبب په روغتونونو کې او په اخیرنۍ ورځ به په غرونو او دولس په ځمکو کې دغه بوټي نالول شي. چشمیر 1 لک او شپږ زره دی. شانواز ترکزی، مشهد رادیو، یکغون.